بحر بحر دمل کوزی اکثر نهر دمل کوزی یار چې سحر دمل کوزی چې مسافر دمل کوزی ډیر شم خفه په دروازه کې ویر کومه وایم دلبر به مې بیا راشي زړه او زیګر به مې بیا راشي خوب مازیګر به مې بیا راشي یار مسافر به مې بیا راشي په انتظار کې ورته عمر تیرومه هغه خواري ده تشه د غم سره یاري ده مسافري خو جواري ده زما اشنا منت زاري ده وطن تراشه ماشومان دې یادوینه دا ټول یاران چې مسافر دي اباسی ګران چې مسافر دي ښکلي ځوانان چې مسافر دي لوی ماشومان چې مسافر دي په دې خبره کله کله وژاړم.